حافظ سی صاحب دے حالات واقعات یا لکا جانبی بسر مراغل دا یار او سڑی هم ما تا کنزل کردی ما مور تا کنزل کردی یو بلم خوبی زتا کردی دا پا با یقین اومن دم او ورطلل پی غواری شان بھائی سنگھ خی اللہ دے خوشحال لرا ما خو بھی چکل کاشف را گیر کو تابر را خلاصولو چکل بھی میرا گیر کو تابر را خلاصولو اوری او ہمیشہ تاسو دا تیمانانو پیسی دا کندو رندو پیسی پدی بان تاسو ایشے نکڑی دی او اوس کتا کی ذرا غو نیم ایمان وی کنا حقیقت ہوا ہے راتا قسم په خدای دی خو ګور الله ته بدیم غاړه خلاصې او موږ ته بدیم خلاصې او عوام ته بدیم خلاصې تاسو مړه ټول عمر د تیمانانو د خلکو په پیسې عیاشې نکړي دي او که تا نه کړي ور سره او ته مسلمانې نو بس تم د ځان صفا کوه دې ځان صفا کې خیر چا صدر صاحب څنګه خې برابرې ټیک ټاک صدر صاحب بیا جذباتي چې وې د خیره مانه نو بس دا خو جون نه بجون کې خو بیا شانیم کې هر سبه کې ادما په کمی د خپل جیب لګی شړی او کاشی پیلا را لګی دا خلک او یا شان دي کوي کو منګ ور سره وکړ څه چلو شو او مړه زدا غینه باد نیم تر صدر اته چې ما کال کړو وقو سره تلې مو قسم دې دا غینه باد خو ست سره تلې نیم او غمز سره دې خبر کړی نو مچ یره دا بال ته دا چلی یا پته یو بس ناسا په سیز راغه او ایش شراتو بس منګ وی راشه مړه ژوند دې دما په کمی د جیب دې خو دې غریبانو په سی دې و ترازی او تبا شو من الله به نور سونه تبا کې سونه نسیتونه مو ته کړی مکو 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 تبا نور به سونه تبا کې زیشان کته د الله او د رسول له یریږي او دغه پاک قران له یریږي نو راشه حقیقت وای کنه دی عوامو ته ښکارا کا او چې ته نه ښکارا کې قسم په خدای چې سمره کاشپې ګناګار دی دومره ستم ګناګار ګوره دا مو وای په یو ځکه کته سور سکړي دی خو ته عوامو له پټ وړي ساتي راشه په سکرین راشه دود کو دود او پانی کا پانی صدر صاحب ښکارا کوم بالکل به ښکارا کوم خو لکه یو مسله ده کنه په هغه مسله کې مونږ چې د عمران دیوانه ګوره راوستې زه تاته زه کوم چې ته لږ قلار شه چې د عمران دیوانه دا کیس لږ مونږ سیټ ته کو کنه دا هغې نه بعد به زه دا ټول اصلیت ښکارا کوم اوس هغه لسه پیسې راغلي دي مونږ وایي دا پیسې ډېرې دي چې دا پسې چل ګوره د عمران دیوانه پلار قسم دی د اوسه پورې دلته په پېښور کې پروت دی لوغړه توغړه تاڼه او تحصیلونه او داسې ژوند دی مړه لکه د لیوني زوی هلته په سکون دی خلک په سکون دي او هغه دغسې په دسقا غرمۍ کې لوغړېږي وړیږي نو مونږ چې د پیسې د عمران دیوانه پلار ته په حواله شي د هغې نه بعد به زه د سره خپله چوکه په کوم کوشې دا پیسې د ور نه کړې که نه د روانې جمعې پورې خالي پورې نن دارې تقریبا 12 تاریخ دی پوه شوې چې دا پیسې د ور نه کړې د هغې نه بعد به زه اصلیت ښکاره کوم چې چا چا پیسې را لېږلي په کومه طریقه هم څومره پې په اسلام آباد کې عیاشې کړي دا هر یو سیز به بیا ښکاره کوم خو صدر تا ته هم ریکویسټ کوم ته لږ صبر وکړه چې د عمران دیوانه دی پلار لته دا پیسې والو غریب دلته لوړیا کوریا شو وزار کې او د قره د وږي خیرې به درته کوم نور مې وس نه رسی او سر تندې به هم نه لګي تبا به شو بس د دا پیسې ته صرف وایو صدر نور چې سو پیری زینا شوی د څه شوي سنی دي دما جان خبیب ته مې ویلي او تا ته مې دا به زه کل معقول هم ویم په لایب پر اعظم دا ټول اصلیت په ښکاره کوم ښه بس لږ ګزارو کړه ریکویسټ ته کوم سوال ته کوم صدر چې لږ صبر وکړه د عمران دیوانه دا پیسې وشي زیشان بھائی دا عمران دیوانہ چې تکم یادې دا خو یې دا خو بالکل د چ سمره خرچه دا خو هسپتال برداشت کړي او فری کاتو کې دل سه پیسې مې سي ته سوي راغلي دي لګي دي کډیر دي او پلار ته چې ملو نو شي نو دې کو غوسه تمې سي دارې رورا د دې جرم کې وسه تم مر کرے او باقی کتا اصلیت ښکارا نه کو نو قسم په خدای چې ستا خلاف هم ویډیو کوم بور دی خو ګوره بے ځ خپل ولای ته دوستانی ته بیا نه ګوره مخه حق ورکا چې دا چا حق ته غته حق ورسو نو صدر صاحب زه خو نه پارتنرم په دې غسیس کې زه سر عبدل میرا وسته دي زره د بدی قسم کوم قران کوم تسلید کوم چې ولاړې سخت په درد دم او د الله رضا ده پر ما راشوت کړ کاشف می صرف ځان کاشف ما ځان سره بوتل گاډي زما خرچه زما ارز زمو خرچه مال د گاډي بیا آرام کړه اجازه به را لراکله سم مسله غنو هغه ما ته ملو شو خو صبر وکړه چې دا پیسې کمې راغلي چې دا به تاسو په حواله کې دومره خبر شوې مه چې کاشف په دویم هسپتال کوله وینو کو چې د هسپتال دویم کولو کو او دا پیسې دته ملو نه شوې د عمران دیوانه پلار ته نو بس بیا خو به زه د مجبورۍ نه ځکه پیسې به غوی او ګناهګار به پکې زه شمه نو بیا به زه اصلیت ښکاره کوم بس لږ د جمعې ورځې پورې ناکام وکړه صدره زه زیشان بھائی الله به دا جمعه راولي او جمعې پورې به زه ستا انتظار کوم بیا به دې ګورم چې ته څومره پښتون او سمره پنجابی او سمره مسلمانی او سمره کافری زب دی بیا گورم کا خبر دیونه کا کنه زیشان بھائی نو تا کی به د مسلمانی زرم نشته ګوره ښا
والله که در کې به زره مسلمان شه که زناګانې مو کړي دي کار څه مو کړي دا د یتیمانانو د غریبانو پیسې مو والي دي اوس چې کوم عمران دیوانه لکه مې پیسې راغلي هغه هغه پلار ته حواله کوي که نه حواله کوي نو قسم په خدای جلالاته درځم که نور څه نشم کولی په ځان پټرول اچوم او هلته ځان سوځوم.